سلام تاسو د پښتو میډیسن د ای سی جی د اساساتو د سلور لکچر وسه دوم لکچر ویني په تیر ویډیو کې تاسو ولل چې د زړه د برقی جریان څخه د ای سی جی ماشين په واسطه باندې څنګه مختلفې موجې رسمیږي په دې ویډیو کې به موږ دا زده کړو چې د ای سی جی کاغذ څه شي د ای سی جی د مختلف سپو سیګمنټونو او انټروالو په اړه به معلومات لاسته راوړو همدارنګ د دې ویډیو در پای پر موږ دا زده کړو چې د کیو آر اس کمپلیکس په مختلفو سپو باندې موږ څنګه کولی شو نوم یې کښیږدو یعنې د کیو آر اس کمپلیکس نموزاري به زده کړو نو اول د ای سی جی کاغذ تاسو د زړه ګراف لیدلی دی چې په اوس وخت کې د زړه ګراف په یو داسې کاغذ باندې رسمیږي چې هغه د کوچنیو او لویو مربعګانو درلودونکي دي دغه کوچنۍ او لوی مربعګانې موږ سره د زړه په ګراف باندې پوهېدلو کې ډېر کومک کوي د دې په واسطه موږ کولی شو چې د زړه د ګراف څخه په صحیح ډول معلومات واخلو نو د زړه ګراف چې په کوم کاغذ باندې رسمیږي د دې کاغذ ارتفاع دا موږ ته ولټیج راښیي او د دې کاغذ اوږدوالی دا موږ ته وخت راښیي دا چې څنګه وخت راښیي اوس به ورباندې پوه شو که د دې ګراف زه یوه لویه مربع راواخلم تاسو وګورئ چې یوه لویه مربع ده د کوچنیو نورو پنځو مربعګانو څخه جوړ شوی دی اوږدوالی هم د پنځو نورو کوچنیو مربعګانو څخه جوړ شوی او ارتفاع هم پنځه نورو کوچنیو مربعګانې څخه جوړ شوی دی د دغه کوچنۍ مربع بیا یو ملي متر اوږدوالی لري او یو ملي متر ارتفاع لري چې ارتفاع یې موږ ته ولټیج را په ګوته کوي یو کوچنۍ مربع ارتفاع موږ ته 0.1 ملي ولټه ولټیج راښیي او اوږدوالی دا یو ملي متر دی چې اوږدوالی بیا موږ ته وخت راښیي دا چې یو کوچنۍ مربع څومره وخت راښیي دا به اوس وګورو او که اوس دغه یوه لویه مربع په نظر کې ونیسو نو دا د پنځو کوچنۍ نور مربعګانو څخه جوړ شوی نو معلومداره ده چې اوږدوالی او ارتفاع یې دواړه 5.5 ملي متره ده ارتفاع یې نو موږ ته 0.5 ملي ولټه ولټیج راښیي ځکه چې یو کوچنۍ مربع 0.1 ملي ولټه ولټیج راښیي نو 0.5 ملي ولټه ولټیج راښیي د ای سی جی ماشین د پرنټول سرعت فرق کوي خو په سټنډرډ حالت کې په عادي حالت کې ای سی جی ماشین 1500 کوچنۍ مربعګانې په یوه دقیقه کې 2 ثانیو کې پرنټوي که چیرې موږ دغه 1500 په 5 تقسیم کړو نو موږ ته لوی مربعګانې په لاس راځي یعنې 1500 کوچنۍ مربعګانې دا 300 لوی مربعګانې کېږي نو په یوه دقیقه کې ای سی جی ماشین 300 لوی مربعګانې پرنټوي صحیح دی که چیرې دغه یوه دقیقه یا 6 ثانیې موږ په 300 تقسیم کړو 0.2 سیکنډ په لاس راځي دا 0.2 سیکنډ دا د یوې لویې مربع د پرنټولو وخت یعنې یوه لویه مربع په 0.2 سیکنډ کې د ای سی جی ماشین څخه راوځي پرنټیږي او که چیرې دغه 0.2 بیا په 5 باندې تقسیم کړو 0.04 سیکنډ په لاس راځي دا بیا د یوې کوچنۍ مربع وخت راښیي یعنې یوه کوچنۍ مربع په 0.04 سیکنډ کې پرنټیږي او یوه لویه مربع دا په 0.2 سیکنډ کې پرنټیږي چې د دې څخه موږ د زړه د ګراف په وخت باندې پیدا شو یعنې که چیرې یو د زړه د ګراف یوه صفحه یا مثلا کیو آر اس کمپلیکس که پارس کړو که هغه په یوه په یوه لویه که کیو آر اس کمپلیکس په یوه لویه مربع کې رسم شي دا معنی چې د کیو آر اس کمپلیکس وخت 0.2 سیکنډ دی یعنې دغه جریان 0.2 سیکنډ دی یعنې بطینات په 0.2 سیکنډ کې ډیپولرایز کیږي صحیح دی نو دا دغه وخت یې خورا موږ سره ډېر کومک کوي د زړه په ګراف په پوهېدلو باندې تاسو صرف دغه 0.04 سیکنډ دغه مره په یاد ولرئ د دې څخه تاسو کولی شئ دا نور ټوله پیدا کړئ صحیح دی اوس چیرې راسو د ای سی جی مختلفو سپو سیګمنټونو او انټروالو ته په تیره ویډیو کې تاسو ولیدل چې په زړه کې د برقی جریان په واسطه باندې مختلف سپې او سیګمنټونه جوړېدل چې په دې کې اوله د پی سپا وه د پی سپا یا پی ویو دا د دهلیزونو کې د برقی جریان په واسطه باندې رسمېدل صحیح دی د پی سپې څخه وروسته پی آر سیګمنټ رسمېدی پی آر سیګمنټ دا د
ایوینور د ډیپولاریزیشن لکبل رسمیږي او د ایوینور د ډیپولاریزیشن څخه ورسته بوتینار ډیپولاریز کېدل په درو مرحلو کې چې د بوتینار د ډیپولاریزیشن لکبل دغه کیو آر اس کمپلیکس رسمی دی سی دی کیو آر اس کمپلیکس دا د بوتیناتو د ډیپولاریزیشن لکبل رسمیږي سی او ورسته چې کله بوتینار ډیپولاریز دا د یو وخت د فارغس ډیپولاریز پاتې کیږي چې په دا وخت کې اس ټی سیګمنت رسمیږي سی دی اس ټی سیګمنت دا هغه وخت دی کوم چې بوتینار ډیپولاریز پاتې دی ټول بوتینار ډیپولاریز دی سی کله چې بیا برته بوتینار د ډیپولاریزیشن څخه برته ریپولاریز کیږي په دا وخت کې ټی سیګمنت ټی او بخښم په دا وخت کې ټی ویو رسمیږي ان ټی ویو دا د بوتیناتو د برته ریپولاریز کیدو لکبل رسمیږي نو د زړه ګراف دغه دوه نی صفې دوه سیګمنت یو کمپلیکس څخه شوی دی جوړ شوی دی چې دا په تکرار ډول باندې منځ ته راځي سي د دې سپو در څنګ ځینې انټروالونه دي چې په دې باندې ښه دي چې پوه سو هغه یو پی آر انټروال دی پی آر انټروال دا موږ ته هغه وخت راشي په کوم کې چې پی ویو او پی آر سیګمنت منځ ته راځي نو پی آر انټروال هغه د پی ویو د شروع څخه د پی سپې د شروع څخه بیا د پی آر سیګمنت د ختمې پورې دغه وخت ته پی آر انټروال وایي یا په بل اصطلاح که چېرې موږ وګورو پی آر انټروال دا هغه وخت دی په کوم کې چې دهلیزونه او ایوینور ډیپولاریز کیږي سی دی بل د کیو ټی انټروال کیو ټی انټروال عبارت د هغه وخت څخه دی په کوم کې چې کیو آر اس کمپلیکس اس ټی سیګمنت او ټی ویو منځ راځي یعنی د کیو آر اس کمپلیکس د شروع څخه بیا د ټی ویو د ختمه پورې دغه وخت کیو ټی انټروال وایي نو کیو ټی انټروال دا موږ ته هغه وخت راشي یا کیو ټی انټروال دا هغه وخت دی په کوم کې چې بوتینات ډیپولاریز کیږي او بیرته بوتینات ریپولاریز کیږي د بوتینات د ډیپولاریزیشن او بیرته ریپولاریزیشن دغه ټوله وخت ته کیو ټی انټروال وایي د دغه سپو او سیګمنټونو وخت او اوږدوالی په دا جدول کې درکړی چې دا په فیزیولوژیک حالت کې دغه وخت تغیر خوري او په پاتولوژیک حالاتو کې دغه وختونه ډیر تغیر خوري سي چې بیا موږ د دې وخت لکبل یا د دې د سپو د اوږدوال لکبل موږ په ځینې پاتولوژیان باندې پیدا شو سي بل مهمه موضوع چې د هغه د کیو آر اس کمپلیکس په مختلفو سپو باندې موږ څنګه کوي چې نوم کړیږو که چیر تاسو په راتلونکي دریم او څلورم لکچرو کې چس لیډونه او اګمنټډ لیم لیډونه وګورئ په کې مختلف کیو آر اس کمپلیکسونه رسمیږي نو هلته ډېر ضرور خبره ده چې موږ دې وکولی شو چې د کیو آر اس کمپلیکس په مختلف سپو باندې وکړل شو چې هغسې نوم پر کښیږو سي د کیو آر اس کمپلیکس باندې په سپو باندې نوم ایښدل کې درې خبرې دي چې باید موږ په یاد وي درې ډېر ساده خبرې دي اول د ټول اوله خبره دا ده چې په کیو آر اس کمپلیکس کې اوله مثبته موجه په کیو آر اس کمپلیکس کې مثبته موجه دا عبارت د آر ویو ده یعنې په کیو آر اس کمپلیکس کې که چېرې تاسو مثبته موجه وینئ دا عبارت د څه څخه ده د آر ویو څخه اوس د دې خبرې پر اساس موږ دوی نور خبرې کوو اول دا چې د آر موجې څخه د مخه د آر موجې څخه د مخه چې کومه منفي موجه منځ راځي دغه موجې ته کیو وی وایي سی دی او د آر یا دغه مثبتې موجې څخه وروسته په کیو آر اس کمپلیکس کې چې کومه منفي موجه منځ راځي سی دی دغه موجې ته اس وی وایي که چېرې دا خبرې زه بیا تکرار کړم په کیو آر اس کمپلیکس کې مثبت موجه عبارت د آر ویو څخه دی او د آر ویو څخه چې وروسته کومې منفي موجې منځ ته راځي هغه ته اس ویو وایي او د آر ویو څخه چې د مخه کوم موجه ده هغه ته کیو ویو وایي سیدي نو دغه خبرې دي چې دا مو په یاد دي موږ کولی شو د دې پر اساس هر ډول کیو آر اس کمپلیکس باندې نوم کښیږدو که چیرې موږ دوه آر ولرو یا دوه مثبت موجې په کیو آر اس کمپلیکس ولرو اول ته آر وایي دوم ته آر زبر وایي سیدي او که چیرې دغه موجې یا دغه صفې کچیر غټي غټ حروف ورته استعمالو غټ کیو آر اس او کچیر دا صفې کښنی نو بیا کښنی توري د ای بی سی ورته استعمالو کښنی کیو آر اس لکه دلته چې تاسو دغه دوه کیو آر اس کمپلیکس وو ته وګورئ په دا اول کې کیو موجه وګورئ کښنی ده کښنی کیو باندې شوی او دا آر وګورئ دا غټ ده
غټ آر یعنی دا صفه چې دا غټ ده دا صفه په غټ آر سره شي ورسته بیا یو کښنی اس لرو کښنی اس صفه ده په کښنی تور باندې شي په دادوم کې تاسو وګورئ دلته د آر څخه د مخه چې کوم منفي موجوده یعنی کیو دا غټه موجوده نو په غټ تور شي آر کښنی دلته ولټیج کم دی نو په کښنی آر باندې شي او اس هم ولټیج کم دی په کښنی اس سره شي صحیح دی دلته به موږ ځینې مثالونه وګورو کیو ار اس کمپلیکسو ځینې شکلونه به وګورو په هغوی به نومونږ کښېږدو تر څو دغه په دغه درو خبرو باندې په صحیح ډول پوه شو سي دلته یو کیو ار اس کمپلیکس لرو دا په داسې شکل که چې دا رقم یو کیو ار اس کمپلیکس موجود وي په دې سپو باندې موږ څنګه نومېږدو تاسو وګورئ په کیو ار اس کمپلیکس کې موږ اوله خبره کړې وه چې مثبت موجه بر د آر ویو څخه دلته وګوره موږ مثبت موجه لرو نو دا موجې ته یا دغه سپې ته موږ آر ویو وایو د آر ویو څخه وروسته چې کوم منفي موجه منځ راځي هغه عبارت ده چې څه دی اس ویو نو دغه سپه عبارت ده چې څه دی اس سپه وروسته وګورئ بله مثبت موجه لرو مثبت موجه په کیو ار اس کمپلیکس کې آر ده خو دا چې موږ یو دانه آر موجه لرو دا دوم تم که آر وایو نو ګډوډ کېږي چې کوم آر نو کومه صفه سول ده که ده نو د دې دپاره دغه دوم آر ته موږ آر زبر کلمه استعمالو دوم آر آر زبر سیدي او وروسته وګورئ دلته د مثبتې موجې څخه وروسته بله منفي موجه راغلې ده نو د دې نوم چې دی د دې نوم هم اس دی ځکه چې د مثبتې موجې څخه وروسته هره منفي موجه چې راځي هغه اس دی نو موږ یو دانه اس لرو دې ته به بیا اس زبر وایو نو د دې کیو ار اس کمپلیکس په سپو باندې نوم کېږي که چیرې داسې یو ډول کیو ار اس کمپلیکس ولرو په دې کې تاسو وګورئ آر مثبته موجه ده آر ورته وایو کوچنی آر ځکه چې ولټیج کم دی وروسته موږ یو غټه منفي موجه لرو درېیمه خبره چې د آر ویو څخه وروسته چې کومه منفي موجه راځي هغه عبارت اس دی دا چې ولټیج ډېر دی غټ اس باندې شو وروسته بیا موږ بل آر لرو ولټیج کم دی کوچنی آر سره یې شو مثبته موجه ده په آر سره شوي ولټیج کم دی کوچنی آر او دا چې آر موجه یو دانه لرو نو دې ته آر زبر وایو صحیح دی بله داسې یو کیو ار اس کمپلیکس لرو نو د دې نوم به څه شي تاسو وګورئ دغه مثبته موجه ده صحیح دی د مثبتې موجه څخه د مخه چې کومه منفي موجه راځي یا منفي څپه راځي هغه ته موږ کیو ویو وایو نو دا څپې نوم څه دی کیو او ولټیج یې ډېر دی غټې کیو سره شي دا مثبت صفه وګورئ ولټیج کم دی نو کوچنی آر سره شي اوس دغسې ډول یو کیو ار اس کمپلیکس که چیرې موږ ولرو نو په دې باندې څنګه نومېږدو موږ خو ویلي وو که چیرې موږ مثبته موجه ولرو د هغه څخه د مخه کیو ویو ده منفي موجه یې د مثبتې موجې څخه د مخه چې کومه منفي موجه یې هغه کیو ویو او د مثبتې موجې څخه سپې څخه وروسته چې کومه منفي صفه ولرو هغه ته اس ویو وایو نو دلته موږ مثبته صفه نه لرو نو دا به اس ویو وي که کیو نو دا چې نه معلومېږي نو دغه ډول کیو ار اس کمپلیکس یا دغه سپې ته موږ کیو اس صفه وایو کیو اس نه معلومېږي چې دا کیو ده که اس ده ځکه چې کیو اس موږ په آر سره پارکې کوو نو دغه ډول کوم کیو ار اس کمپلیکس که چېرې تاسو ووینئ پی سي جي کې دی دغه کیو ار اس کمپلیکس ته چې وایي کیو اس کیو ار اس کمپلیکس صحیح دی داسې ډول کیو ار اس کمپلیکس کیو ار اس کمپلیکس که ولرو نو په دې کې تاسو وګورئ د مثبتې موجې د مخه چې کوم منفي صفه ده هغه ته کیو وایو نو دا صفه نوم څه دی کیو دا مثبت صفه ده آر کیو آر کیو ار اس کمپلیکس نو ډېر مننه چې ویډیو مې در پایه پورې وکتل راتلونکي ویډیو کې به په درېیم لکچر کې به تاسو په بایپولر او یونیپولر بایپولر لیم لید به وګورئ همدارنګه یونیپولر اګمنټډ لیمپ لیډونه به مطالعه کړو په درېیم لکچر کې او وروسته آخري لکچر به په چست لیډو باندې ولرو نو مننه چې ویډیو مو وکتل بیا پرې ښه وخت درته غواړم.